ریزیسټنس نه تاسو پیژنئ سپور نه ویو پیژنئ چې ګویر دی ویچر سیریز والا مین لیډ دی چې کوم دا سیریز فینز وی غی ته به دی اندازې کې کډیر لره منځمو دا بل یو دا او کتن کو دا وخت دی یو هنرمند زما مخې ته ناست دی او داغه پلاس کې چې کوم هنر دی هغه تاسو د وړاندې دا وخت تاسو کته شي بایجان کار هم کوي او دا تاسو در نه کوم چې دا د چا عکس تاسو جوړوي دا جی زموږ د مشر منظور احمد خان په استین عکس جوړوږي ها جی خپل چې کوم آیکونیک رټ کیپ چې کوم یو سیمبل اف ریزیسټنس صحیح ماشا الله دا چې دی منظور احمد پښتون عکس چې دی دا وخت چې دی دا رور جوړی او ماشا الله تاسو د وړاندې دی بایجان یو تصویر چې دی سمره وخت به لګي تاسو چې جوړوي تقریبا 20 نه 30 منټ پورې به لګي ها جی او جلا سمادت یو ور سره کنده مو بار بار جوړ صحیح صحیح او یدل د یو کس تاسو ته وای چې زما عکس جوړ کای مطلب زما تصویر جوړ کای نو جوړ به کای او بالکل لایو سکیچینګ ها صحیح زبردست زبردست ماشاءالله دا پکچر اوس کمپلیټ شوه دی کتونکو تصویر خو تاسو وکتل خو د دې پشا چې کوم هنرمند دی نو هغه دا وخت مونږ سره ولاړ دی هغه سره ملاوی گو غپ شپ ور سره لګو نو راځي مرګرو السلام علیکم برادر وعلیکم السلام برادر د ټول نه پیله خو تاسو مختصر خپل تعارف کوي دی کتونکو ته جی زمانو سات دی او 400 دی نه تعلق ساتو مدل کې دی ویل بی 8 سیمسٹر سټوډنټ یم ها جی دا ډرایز شو په جوړو مدل تا دا بچان او ملي کې مال دی بوکارا کستول باندې ضرور علاوه لګو 52 نه را سره کو صحیح کستول تاسو لږه شه تاسو بېلکل ډېر زبردست تصویران دي نمبر په نمبر بزتا اوس تا خیمه خمایش دي مرګری سره پیله خبري وکړو دوستا دا کوم هنر چې استا په لاس کې دي نو دا سونه وخت تاسو تر لاسه کړی دي سمره وخت په دی لګیدل دي او کنا دا زریز د کیږي نو د دې باره کې راته وایي چې د دې بیک گراوند ته سمره مهنت پروت دي او خبره چې شوق امتحاني چې شوق نو بیا هر څه کیږي او دا اوس لګیان د بچپن نو داسې پکچر جوړو ما ماشومان کې خلک کورونه جوړي غرونه جوړي هغه نه دا سٹارټ شو اوس زر عالم پورټریټ ته خلکو شکلونه جوړم چې کم ایگزیکټ کاپیز یو صحیح رورو پروفیشنل طرف ته رواني نو دا بس جوړ کړې شم کنا دې لسونه مهنت لګي چې دای زدا کوم غا نو خراب بشي خپل نه نو لکه چې زدا دي پروفیشنلی زدا کوم سمره وخت سمره مهنت په فزما او سونه وخت کې بدای زدا کیږي زما زه هم چې شو کې په 2 غنټو کې مزدا کیږي نو لکه دا څه خونه کنه دا به دې په شکل نه هنرمند ښکارې نه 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 دې وتانه سو وخت غشتي کال دوا دی باندې غډیر مهنت لګي لکه دا څه خو تر لاس تکي بچپن نه لګیام یو شان کنسیسټنټلی لګیام هغه څه زما پریکټس ډیر زیات ها ها او تاسو پېښور یونیورسيټي کې سبق وایي پېښور یونیورسيټي نو کم مطلب سبجیکټ کې تاسو لګیای دا وخت زه ال ال بی کوم ها ال ال بی او لګیا سکی او لګیا ارت ها بس د شوق چې دی واقعي قیمت نشته نو دا زونګه سات بای کم چې ډیر خيستا او زبردست تصویران جوړای او دلته کې پراته دي اوس مونږه تصویرانو پکچرو سیټ ته ورزو تاسو نمبر په نمبر خیمه پته بدر ته لګي د سات سی د هنر اندازه به تاسو ته په دې ویډیو کې وشي نو راځي مرګرو تصویرانو سیټ ته ورزو چونکی ما وی چې زبدي کتونکو ته تصویران زر زر خیم خو بیا را تزین کې را ل چې خون بونه کی نو زم چې هر یو تصویر کم چې تاسو په خپل لاس جوړ کړي نو په دې خپل مبارک لاسونو کې راوالي یو غي سر لګ ډیر ډیټیل دی خلکو ته وای نو مزه بو کی دا جی د ویچر سیریز والا مین لیډ دی چې کوم دا سیریز فینز وی غي ته به دی اندازې کې کمنټس کې برتو چې دا غي لیدلې یا بالکل صحیح دی په سی باور شو دا جی کلچر مورتو والی شه دا جی ولکړې دا زم ټیچر دا ریل لایف پکچر صحیح نور جی دا خو تاسو پیژنې د ریزیسټنس نه تاسو پیژنې سپور نه ویو پیژنې چې ګویر دی صحیح او د سکړي او دا سوکته بیا مورته خیر لک تفصیل وای او کامریډ زم کامریډان مرګری وای دین ډیر خبره زلو کې دا ډیر صحیح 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 او دین ډیر لره منځم او دا بل یو دا خو بس دا سي کار دی چې زمغه د سر تاج او د پښتنو مشر د دی خوري او خدمتگار دی منظور احمد پښتون ټول به پیژنې چې کم پنوم پښتون یا به پیژنې خلک به دینم صرف پیژنې بالکل دا کیپ چې کم د دی په سر دی نو دام د دا یو نشان دی او دا جیو بک دی د لټل وومن ها جی کوم ځنګ فیمینیست مرګری هغه ډیر خپې جنیا صحیح دا ټول انځواله کردار صحیح سات سیب دا سمره وخت تاسو جوړ کړو
دا پدې وزن تقریبا نما سلور وز لګیدل زکه چې بوک ناغي هولیا بیانول او غیره غسل غړ صحیح صحیح ائیډیا درته چا در کړو کنه بس ذهن کې اندام رالو خپل رااله بوک میریټ کو نه کی هولیا بیان کړو ما میریټ کو زه په خپل دا یو دلته یو لایبرری کې جنې ناس ته سمو چې بس پوزم د سیونی سه وز د زر زر یو سکیچ جوړو ها بس هغه نه مار نو زه هم خوان بونه کی دا موبایل چته ما په کوم انداز نیولې دام سکیچ دا وان سکیچ کې ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله پدې وځ مکمل ویلاګ بیا جوړو ما سات سیب او ان شاء الله ملاقات پکو کتون کو دا ټول تصویرانو چې سات سیب تاسو ته نمبر په نمبر او خول او بالکل زما خو چې ډېر رټ پرې وته او دا تاسو ګورئ ډېر زیاته خواري کړې دا ماشاء الله او دا باچا خان په نوم کم امن میلا د یونیورسيټي اف پېښور کې لګیدلې ده نوال تک سات سیب چې دې سٹال لګولې دي او پاغې کې دا تصویران پراتی دي دا وګورئ سات سیب ستاسو ډیره شکریا مننه جی السلام علیکم